ستړي مشي ګرانو کتونکو زه نجیب الله سالارزی د باچا خان د ژوند لیک زما ژوند او جدوجهد د شپږم ټوک سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم. سالارزی مامون د شیخ صاحب سره مو شپه تیره کړه، بیا سالارزو ته لاړو. هلته مو هم ډېر کلي وکتل. د سالارزو نه بیا موږ مامونو ته لاړو. سالارزی او مامون د باجوړ دوه لوی لوی قبیلې دي، بلکل آزاد دي. د باجوړ په نورو علاقه کې وړې وړې خانې او نوابې شته. د مامونو په علاقه د مامونو علاقه ډېر آباد او خیرازه ده. اوبه پکې ډېرې دي، خلک یې هم ښه دي. دا علاقه زما ډېره خوښه شوه. کلي هم لوی لوی دي. کټکوټ او ګبري پکې د نورو په نسبت ډېر لوی کلي دي. جوماتونه هم ښکلي او مضبوط جوړ کړي دي. روغ روغ غونډان یې پکې لګولي دي. او زموږ د کلو غونډې پکې جوماتونه ډېر نه دي. په هر کلي کې یو جومات دی. ټول کلي هغه جومات نمانځله راځي. په هر جومات کې د اوداسه دپاره د روانو اوبو انتظام شوی دی. خلک یې ډېر مونځ ګزار دي. اوبه یې ډېرې یخې دي. اودس پکې زموږ غونډې خلکو ته ګران وي، خو جوماتونه یې ګرم وي. د ژمي موسم او موږ به په یو څادر کې شپه تېروله. کوشش به مو کوو چې څوک مو ونه پیژني، ځکه چې د دې ځای ډېر طالبان زموږ علاقې ته د سبق ویلو دپاره راځي. په کټکوټ او ګبري کې خو د یو کس دوشک راغی، خو موږ ځانونه ناجانه کړل. خو هغوی په دې خیال کې وو چې د پنیرکو خان او دلته راتګ نو زړه ته به یې راغلل چې موږ به غلط شوي یو. یو ځل ما ته یو کس وویل چې ته د پنیرکو خان نه یې. ما ورته وویل چې نه، موږ به په جوماتونو کې شپې کولې. چا سره مو خبره مبره نه کوله. چا چې به سره وړل هغه به مو خوړل. یوه شپه په کټکوټ کې یو سپینګیری ملک میلمانه کړو. هغوی میلمه کور ته بیایي، موږ یې خپل کور ته بوتلو. نر ښځې راته لاس په نامه ولاړو. ډک شکور ډوډۍ راته مخکې کېښودې. ډېر ښه کور یې وو او ډېر ښه قربانه وو. موږ د مامونو نور کلي هم وکتل. په آخر کې مو زیږې خوښه شوه. دا علاقه زما د مرکز دپاره ډېره خوښه شوه. یو خو دا خلک ډېر ستانه او درانه خلک وو، بله دا چې دا علاقه لکه د پښتنو د نورو علاقو په شان د انګریزانو نه متاثره نه وه، او نه د انګریزانو ماجب خواره وو، او نه یې په پیسو اخستو اموخته کړي وو، او د انګریزانو سخت مخالف وو. انګریزانو به د باجوړ قوم ته لکه د نورو قومونو په شان حساب نه ورکوو. دلته به یې ماجب خانانو له ورکولو، نو قوم د پیرنګي د اثر نه آزاد وو. موږ دلته د مخفي صاحب او سندي صاحب د راتلو په انتظار پاتې شو. دلته لکه زموږ د علاقې د پخواني رواج په شان دا قاعده ده چې شل کاله پس قوم راټول شي او له سره د کلو او ځمکو ویش وکړي. په هر کلي کې چې چا خسڼې وخیږي هغه کلي له به ځي. دا د پښتنو عامه زړه قاعده وه، خو کومې علاقې چې د حکومتونو د اثر لاندې راغلې هغوی د حکومت د ځمکو د ویش سلسله بنده شوه. د پښتنو کوم قومونه چې آزاد دي هغوی له هغه شان شل کاله پس له سره ځمکې ویشي. ما فکر وکړ چې موږ هسې هیڅ بې هیڅه دلته ناست یو، نو د خلکو به راباندې شک راشي. راځه چې یوه قصه جوړه کړم چې د مخفي صاحب دوی تر راتګه پرې وخت واړوم. زه په جومات کې یوې کوټانه کې چیله شوم. تش مانځه او داسه او قضایي حاجت له به راوتم، هغه به مې هم مخ پټ و. نور به مې په کوټانه کې وظیفه کوله. تزکیه نفس به مې کوله. ما د شیخ الهند محمود الحسن صاحب نه لاسنیوه هم کړې وه. زما د چیلې په دې خلکو ډېر لوی اثر شوی و. د هغوی دا خیال و چې زه ګوندزبرګ یم. راتلل به دم دعا او تعویزونه به یې رانه غوښتل. یوه ورځ یوه ښځه راغله، زوی یې په غېږ کې و. ویل یې چې زما دې زوی ته دعا وکړه چې خدای پاک یې د تینه زړه صبر کړي. د درې کالو شو او تی نه پرېږدي. چې تی ورنه کوم ژاړي بده ورځ جوړه کړي. ما ورته وویل چې سور مرچکۍ ښه میده کړه او د تی په غوټه یې پورې کړه. امید دی چې زوی به دې تی پرېږدي. ښځه لاړه او دا چل یې کړی و. سبا له راغله ډېره خوشحاله وه. د شاتو نه ډک کنډول یې په لاس کې و. راته یې وویل چې ستا دعا خدای قبوله کړه، زوی مې تی پرېښودو. زه اوس په زور تی ورکوم، دی یې نه اخلي. هلک به څنګه تی اخیستی و؟ د تی پورې مرچکۍ و. د هغه خوله یې ترخه کړې وه. دوی دا زما کرامت ګڼلو. حال دا چې کرامت نه و، خو پښتانه ډېر خوش اعتقاده خلک دي او خلکو ورته داسې ځونه په ذهن کې کینولي دي. بس د خلکو تګ را تګ ماته زیات شو. دغسې دوی ته هر چا خلکه یا جونګه جاړه په سر اچولې ده. دوی ورته راغونډ شوي دي.
ډیر شکرانی ورکړی دی خدمتونه ورلکړی دی منډه ورل وغړی دی خو باباګانو خپل مطلب په دوی کړی دی د دوی غمې نه دی کړی د چلین ورستو هم موږ د مخفي صاحب او مولانا عبید الله سیندی صاحب انتظار وکړو خو غیر رانغلل زما سودا شو چې دوی ول رانغلل هلته چې موږ خبر شو چې د یورپ جنگ شروع شو نو موږ هم واپس را روان شو د مخفي صاحب د تر زوی تر ملکنډه پورې را سره راغی لا هغه ځایه مې رخصت کړو او زه په درګه کې په ریل کې سور شوم په تخبۍ کې کوز شوم او کلي ته لاړم څو ورځې پس مې مخفي صاحب ولید پوښتنه مې ترې وکړه چې تاسو ولې رانغلې هغه راته وویل چې کوم ځای او کوم وخت چې ما د مولانا سیندی صاحب سره مقرر کړی و هغه تر اوسه هلته نه دی راغلی نه پوهیږم چې څه وجه ده موږ په دې انتظار کې یو چې یا به مولانا پخپله راشي یا به بل څوک رولیږي چې د مرکز ځای ورته وښایو بیا هندوستان ته لاړ شو او د کار د شروع کولو بندوبست وکړو ډېر وخت تیر شو او څوک را نغلل چې په دې کې د دنیا اولنی لوی جنگ ونښتو او زموږ دغه سکیم په ځای پاتې شو او موږ ته بیا د یو ځای کېدو موقع په لاس را نغله اولنی جنگی عظیم کله چې ترکیه په جنگ کې شامله شوه نو د هندوستان د مسلمانانو په جنگ کې دلچسپي زیاته شوه خو ترکیه اسلامي ملک او د مسلمانانو خلیفہ او پیشوا ګڼلی شو او بل دا چې دوی فکر کولو چې ترکیه او جرمن انګریز ووهي نو زموږ ملک به موږ ته پاتې شي دوی دې ته نه کتل که انګریز د جرمن او ترک د لاسه وهلی شي نو دا ملک به هم جرمن یا ترک اخلي دا څنګه کیدی شي چې مړه کیږي به جرمنیانو او ترکیانو وطن به پرېږدي هندوستانیانو ته خو په کوم قوم کې چې مېړانه او د قربانۍ ماده پاتې نه شي هغه به تل د بل تورې ته ګوري کله به د جرمن په تمه وي او کله به د ترک په تمه وي او کله به د امام صاحب په تمه ناست وي د هندوستان د مسلمانانو بله کمزوري دا وه چې دوی به د خپل ملک اندرونی معاملو سره دومره دلچسپي نه لرله د نورو بیلوني خلکو په غم کې به وو دوی به په دې فکر کې وو چې موږ ته د ترکیې سره امداد پکار دی دوی سره د خپل ملک دومره غم نه وي لکه د بل ملک چې ورسره وي سړی چې خپل ځان د غلامۍ نه نشي خلاصولی هغه به د بل سره څه مرسته وکړی شي که موږ رښتیا د دنیا د نورو مسلمانانو سره مرسته کول غواړو نو پکار دي چې د پیرنګي نه هندوستان آزاد کړو ځکه چې د هندوستان په وجه هغه طاقتور دی او د هندوستان په زور هغه نور اسلامي ملکونه وهل د افغانستان په جنگ کې ټول سپایان هندوستانیانو صرف افسران انګریزانو دا ترک هم ورته د هندوستان پلټن وویل د حضرت مولانا محمود الحسن شیخ الهند صاحب او حضرت مولانا عبید الله سیندی صاحب په صلاح او مشوره مولوی سیف الرحمن صاحب د ډیلی د فتح پوری عربي مدرسې پرنسپل د تورنګزو حاجي صاحب له راولېږه چې هغه د آزادو قبایلو ته هجرت وکړي او قبایل د انګریز خلاف راوچت کړي دغسې دي د هندوستان په ټولو سرحدونو کې د بغاوت اورونه بل کړی شي او افغانستان دی هم دې ته تیار کړی شي چې د ترکو جرمن په پاره کې داخل شي او د پیرنګي خلاف غزا شروع کړي د هغوی مقصد دا و چې که انګریز خپل فوج د جرمن او ترک خلاف مقابلې ته بیایي نو دلته به زموږ په مقابله کې کمزورې پاتې شي موږ به یې ووهو او له هندوستانه به یې وشړو او که خپل پوځونه زموږ د مقابلې دپاره په هندوستان کې پاتې کړي نو د ترک او جرمن مقابله کې به کمزورې شي هغوی به یې ووهي او موږ به د غلامۍ نه خلاص شو د جنگ نه وړاندې هم موږ سره دا فکر و چې یا په آزادو قبایلو کې د پیرنګیانو د مقابلې دپاره مرکز جوړ کړو یا د افغانستان سره تعلق پیدا کړو چې جنگ ونښته او جرمنیانو انګریزانو ته ځای په ځای ماتې ورکړه موږ په دې فکر کې شو چې موږ لا هم سکول پکار دي باید ازایرو قبایلو یا افغانستان ته هجرت وکړو موږ لا په څه فیصله رسېدلي نه وو چې مولوی سیف الرحمن صاحب راورسېد او شیخ الهند صاحب او د هغه د ملګرو پیغام یې راوړو موږ ټول هجرت ته تیار شو حاجي صاحب خوشپه پشپه بونیر ته هجرت وکړو مخفي صاحب محتمم صاحب مولوی عبدالعزیز صاحب او مولوی فضلی ربی صاحب دوی هم ورسره لاړل او زه د دې دپاره پاتې شوم چې د دوی او د هندوستان ملګرو تعلقات وساتم او د هغوی امداد دوی ته ورسوم د حاجي صاحب هجرت د حاجي صاحب په تللو چې حکومت خبر شو نو په ملک کې لوی غوبل جوړ کړو ځکه چې په دې وخت کې د حاجي صاحب تلل د دوی دپاره ډېر خطرناک و
حکومت د حاجی صاحب د تللو د علت معلومولو دپاره لوی لوی افسران مقرر کړل. ما دا خبره خوره کړه چې حاجی صاحب ته د حکومت یو لوی افسر خبر ورکړو چې حکومت تا د خلافت په وجه گرفتاروي، نو حاجی صاحب د دې قبله شپه په شپه ووتلو. د حکومت خو رښتیا هم داسې اراده وه. ما پسې هم سیاړي دی راغلل. دا پوښتنه یې کوله چې دا افسر څوک و چې حاجی صاحب یې د حکومت د ارادې نه خبر کړی دی. ما به ورته څه ویلې وې، ځکه چې ما ته خو څوک معلوم نه او نه چا افسر دا خبره کړې وه. دا خبره چې لږه سړه شوه، نو زه د حاجي صاحب دوی د خبره اخیستلو دپاره بونیر ته لاړم. زه خو پټ لاړم، خو په دې پوه نه شوم چې د حکومت نه پټ پاتې شوم که نه، ځکه چې د انګریز د حکومت نه د داسې خلکو پټ پاتې کېدل ګران کار و. زه چې بونیر ته ورسېدم، نو حاجي صاحب د نورو ملګرو سره په دوره وتلی و. کوم ځای چې د بونیر پښتنو حاجي صاحب ته د سیری په ډول د اوسېدو دپاره ورکړی و، ډېر مزیدار ځای و. یوه لویه غونډی وه، ورلاندې ښه وه، هواره ځمکه وه. دا غونډی د آبادۍ دپاره ډېره موزونه وه، او دا ځای د حاجي صاحب دپاره موزون و، او د بونیر خلکو د آبادۍ دپاره ډېر لرګي او سامان هم راجمع کړي و. زما دا رایې وه چې همدا ځای د حاجي صاحب دپاره جوړ شي. زما بونیر ته تګ، حاجی صاحب په باچا کلی کې و، د پیر بابا زیارت هم په باچا کلی کې دی. ډېر خلک زیارت ته روان و، مونږ هم ورسره روان شو. چې باچا کلی ته ورسېدو، حاجی صاحب مو ولیدو، ډېر خلک ورته راجمع شوي وو. هغه زموږ ملګری او د حاجی صاحب مشر زوی باچا ګل صاحب هم ورسره و. خلکو کې د جهاد او د غذا خبرې کېدې. باچا ګل هم خلکو کې پسپسې کولو چې د ډوډۍ وخت شو. حاجی صاحب خو د خلکو په هجوم کې ګیر و، او زموږ ملګری باچا ګل او زه سره بیل شو، په دې خیال چې ډوډۍ به هم وخورو او خبرې به هم وکړو. په ټوله علاقه کې د میلمنو دپاره هر چا د خپل وس سره سمه ډوډۍ پخه کړې وه. موږ د ډوډۍ خوړلو دپاره د خوړ نه پورې غاړه کورونه وو، هغه ته پورې وتلو. هلته ځان لا په یوه حجره کې کېناستو. هغو خلکو را د غنمو خمبیره پړسېدلې ډوډۍ او کالوخانی تالی کې د چرګ د غوړو ډکه خوروا راوړه. ډېره مزیداره ډوډۍ وه. ما په خپله سیمه کې ډېر تکلفي دعوتونه خوړلي وو، خو داسې خوند مې پکې نه و لیدلی. بل د دې ځای اوبه او هوا هم ډېره ښه وه. هر څومره ډوډۍ چې به مو وخوړلې، لږ ساعت پس به هضم شوې وه. ما خو به دوه درې ځلې ډوډۍ خوړله، بیا به هم وږی وم. د ډوډۍ نه وروسته د خلکو نه جدا شوم، او په حالاتو مو خبرې اترې شروع کړې. په خبرو کې راته معلومه شوه چې د دې علاقې مذهبي مشران، سیدان، مولیان، میاګان او ازبرګان بونیر ته د حاجي صاحب په راتګ خوشحاله نه دي، ځکه چې د حاجي صاحب په راتللو د هغوی بازار سوړ شوی دی. خلکو حاجي صاحب ته مخه کړې وه، نو دوی غوښتل چې داسې چل جوړ کړي چې حاجي صاحب نور دلته ټیکاو نه شي. نو د دې دپاره هغوی یو طرف ته په خلکو کې د جهاد او غذا تبلیغ شروع کړی و، او بل طرف ته یې په خلکو کې غلی غلی دا پروپیګنډا هم کوله چې دا خلک راغلي دي که جهاد له راغلي وي نو پکار دی چې جهاد وکړي، او که سوداګرۍ له راغلي وي چې د سمې جایداد مو هم شو او دا جایداد به مو هم شي، نو دا بیا له خبره ده. نو باچا ګل وویل چې دا په دې طریقه یې زموږ پوزیشن ډېر خراب کړی دی، او د باباجي هم دا نظریه ده چې موږ له جهاد کول پکار دي. ولې چې قام ناپوهه دی او زموږ خلاف په داسې طریقه تبلیغ شوی دی چې د قام په زړه کې دا خبره کې نولی ده چې که موږ جهاد نه کوو، نو د دې خلکو عقیدې له موږ نه ګرځي، او د کوم مقصد دپاره چې موږ راغلي وو دا خلک به سبا په هغې موږ سره تعاون ونه کړي، نو موږ به په خپل مقصد ته ونه رسیږو. خو زما د دې خبرې سره اتفاق نه و، او په موجوده حالاتو کې د جهاد اعلان زموږ مقصد ته ډېر زیات نقصان رسولو. ما د حاجي صاحب او د نورو ملګرو په خدمت کې عرض وکړو چې د خلکو خبرو پسې مه ځئ. دا د خودغرضو خلکو خبرې دي. د دوی په جهاد سکار نشته. د دوی دا خیال دی چې دا لوی ونې لاندې واړه نیالګي وده نشي کولی، نو تا پسې چل له دې ځایه لرې کوي او میدان ځان ته خالي کوي. نو د دوی مقابله پکار ده، او خلک باید پوه کړی شي او صفا صفا ورته وویلی شي چې د انګریز مقابله یوازې تاسو کولی نه شئ، او تاسو سره د انګریز د مقابلې سامان هم نشته. نو اول باید په ټولو آزادو قبایلو وګرځو، هغوی د ځان سره کړو او ټول منظم کړو، او د انګریز په مقابله کې دوی ته د ښه جنګي سامان بندوبست وکړو، او دوی د جنگ لپاره تیار کړو. نو په دې طریقه به زموږ طاقت پیدا شي،
او چې طاقت مو پیدا شو نو بیا به د انګریز سره جهاد کوو او خصوصا د بونیر پښتانه د نورو آزادو قبایلو غوندې سامان هم نه لري او هغسې تیاری هم نه لري نو که یوازې په دوی جنگ شروع کړو نو کامیاب به نه شو خو په حاجي صاحب د پروپیګنډې دومره اثر شوی وو چې زما دې خبرو منلو ته تیار نه وو. همدې سره د باچا خان د ژوند لیک زما ژوند او جدوجهد شپږم ټوک پای ته ورسېده. په دې هیله چې را روان ویډیوز به را سره هم په داسې مینه باندې ګورئ په لویه لام سپارم. د خدای په امان.